سلام قدرمنو لیدونکو د نن ورځې سو تازه مهمو خبرو ته خره خلاص لمینه یوټیوب چینل څخه کابل کې یو کور څخه وټانکونه کشف شوې ده. کابل امنیه قومندانۍ وایي چې نن سهار یې د کابل ښار د دویمې امنیتي حوزې اړوند سیمه کې د چاڼیزو عملیاتو پر مهال په یو کور کې وه هموي ټانګونه نیولې دي. د کابل امنیتي قومندانۍ ویان خالد زدران وایي لا هم د امنیتي ځواکونو د پلټنې عملیات په دقت سره جریان لري. ملا یعقوب وایي د یو منظم مجهز او پیاوړي پوځ جوړولو ته ژمن یو. د دفاع سرپرست وزیر ملا یعقوب وایي چې افغان پوځ ورځ تر بلې پیاوړی کېږي او اسلامي امارت د یو منظم مجهز او پیاوړي پوځ جوړولو او د هغوی د ظرفیت لوړولو ته ژمن دی. نوموړی وایي که افغانستان پیاوړی پوځ ولري هیڅوک به پردي هیواد یرغل ته زړه ښه نه کړي. ورته مهال نوموړی وایي چې اسلامي امارات په نورو هیوادونو کې د مداخلې اراده نه لري او د خپلو اصولو او ارزښتونو په چوکاټ کې د سیمې او نړۍ هیوادونو سره ښه تعامل غواړي. بلخوا بیا د ملي دفاع وزارت لوی درستیز قاري فصیح الدین وایي چې پر افغانستان د امریکا تر یلغل وروسته هیچ چا داسې فکر نه کاوه چې څوک به د امریکا خلاف مقابله وکړي، خو بالاخره امریکا افغانستان کې ماتې وخوړه. ازبکستان د کابل پیښور د اوسپنې پټلۍ پر جوړېدو ټینګار کړی. د ازبکستان ولسمشر شوکت میرزایف د یو رسمي سفر په ترڅ کې پرون پاکستان ته تللی دی. د ازبکستان ولسمشر د پاکستان له لومړي وزیر عمران خان سره په ګډ خبري کانفرانس کې په نږدې راتلونکي کې د ترمز مزار شریف او کابل پیښور د اوسپنې پټلۍ پر جوړېدو چې پاکستان او منځنۍ اسیا له نړیوالو مهمو بندرونو سره نښلوي ټینګار وکړ. شوکت میرزایف ویلي چې د نوموړي په باور د ترمیز مزار شریف کابل پیښور د اوسپنې پټلۍ چې د بیړۍ په پروژې پیژندل کېږي د سیمې له پراختیا سره مرسته کوي. نوموړي دا پروژه د سیمې ګډ راتلونکی وباله او ویل چې د اوسپنې پټلۍ دا پروژه به سیمه په بشپړه توګه بدله کړي. د ترمز مزار شریف کابل پیښور د اوسپنې پټلۍ جوړېدو پروژه د افغانستان، ازبکستان او پاکستان د استازو له لوري د 1999 کال په دلوي کې په تاشکند ښار کې لاسلیک شوه. اوسنیو چارواکو هم له ازبکستاني چارواکو سره د دغې پروژې پر پیلېدو خبرې کړې دي. د اوکران ولسمشر له پوتین سره د مخامخ خبرو غوښتنه کړې ده. د اوکران ولسمشر ولادیمیر زلینسکي د روسیې له ولسمشر ولادیمیر پوتین غوښتي چې خبرو ته سره کښېني او د جګړې د پای ته رسولو یوازینۍ لارې یو له بل سره د سولې مخامخ خبرې بللې دي. نوموړي په عین حال کې له لویدیز غوښتي چې د روسیې د یرغل په مقابل کې جنګي الوتکې ورکړي. د اوکران ولسمشر له لویدیز د مرستې غوښتنې په داسې حال کې کړې دي چې د کیف او مسکو ترمنځ د خبرو دویم پړاو پای ته ورسېد. د اوکران د یو چارواکي په وینا دواړه لورو د جګړې له سیمو د ملکي وګړو د ایستلو لپاره د یو بشري دهلیز پر جوړولو هوکړه وکړه. پوتین وایي اوکراین کې له هرې ممکنه لارې خپلو موخو ته ځان رسوم. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین د فرانسې له ولسمشر امانوئل مکرون سره په ټلیفوني خبرو کې ویلي چې ماسکو په اوکراین کې له هرې ممکنه لارې خپلو موخو ته ځان رسولی شي. کرملین په یوې ویبپاڼه کې ویلي چې پوتین دغو ټلیفوني خبرو کې ټینګار کړی چې روسیه به خپلو موخو ته چې د اوکراین غیر نظامي کول او بېطرفي ده دوام ورکوي. په وینا پاړه کې راغلي چې پوتین دغه ټلیفوني اړیکه کې له اوکراني استازو سره د مذاکراتو د چوکاټ اساسي شرایط او کړنلاره بشپړه تشریح کړې ده. د معلوماتو له مخې روسي پلاوی به دې پړاو مذاکراتو کې د اوکراین د بې پریتوب او غیر نظامي کولو باندې بحث وکړي. پوتین مکرون ته ټینګار کړی دی چې روسیه به په هر صورت خپل ځانګړي پوځي عملیات کوي. نوموړي خبرداری ورکړی که اوکراین هڅه وکړي مذاکرات وځنډوي یا یې اوږده کړي، مسکو به یې پر وړاندې شوو غوښتنو کې نور موارد هم ورزیات کړي. امریکایي وګړي وایي بایډن د سیاسي فشار له ویرې د افغانانو پیسې نه خوشي کوي. د امریکا د سپتمبر د 11مې پیښې د قربانیانو کورنیو له خپل حکومت څخه غوښتي دي چې د افغانستان کنګل شوې پیسې دې خوشي کړي. له افغانستان څخه د امریکا او ناټو ځواکونو تر وتلو وروسته طالبان یو ځل بیا واک ته ورسېدل، خو امریکا په خپلو بانکونو کې د افغانستان شاوخوا 1 میلیارد ډالر شتمني کنګل کړه. د ډی انټرست پیسټ په نامه د یوې امریکایي ویبپاڼې د خبر له مخې د یادې پیښې د قربانیانو کورنیو د امریکا له حکومت څخه غوښتي دي چې د افغانستان یادې پیسې خوشې کړي څو هلته خلک له لوږې مړه نه شي. دوی ویلي چې دغه کار اخلاقي اړتیا لري. دغه راز د امریکا د ملي امنیت په ګټه هم ده څو افغانستان له بشپړې تباهۍ وژغورل شي. د دوی په خبره د بایډن حکومت باید لوړه حوصله لرلی وای. دا چې دا پیسې د طالبانو نه دي، باید عامو افغانانو ته یې ورکړې وای.
د یادې پیښې قربانیانو دغه راز ویلي چې د بایډن حکومت د سیاسي فشار له ویرې افغانانو یادې پیسې نه خوشې کوي. د افغانستان د کنګل شویو پیسو په اړه د بایډن دې پرېکړه په نړیواله کچه غبرګونونه پارولي دي او افغانان د دې غوښتونکي دي چې دغه شتمنۍ ازاده شي او د افغانستان د راتلونکي لپاره وساتل شي. اوکراینی چارواکي وایي د زاپروویژیا په ستر اټومي بټۍ کې اور مړ شوی دی. اوکراینی چارواکو ویلي چې په دغه هیواد کې د زاپروویژیا په اټومي بټۍ کې حالت خوندي دی. د زاپروویژیا سیمې نظامي مسؤول الکساندر ستاروخ د دغې اټومي بټۍ د مشر له قوله ویلي چې د دغو تاسیساتو خوندیتوب تضمین دی، خو په بټۍ کې د اور لګېدنې له امله یو روزنیز مرکز او یو لابراتوار زیانمن شوی دی. د اوکراین د بهرنیو چارو وزیر ویلي چې د روسیې اردن له څو اړخونو څخه د اروپا پر ستر اټومي بټۍ زاپروژیا بریدونه پیل کړي دي، چې له امله یې د بټۍ په یو شمیر برخو کې اور بل شو. د اوکراین بهرنیو چارو وزیر ویلي که دا بټۍ چاودلې وای، چاودنه به یې د 1981 کال چرنوبیل بټۍ ته 10 برابره لویه وای. د نورستان اوسیدونکي وایي ښوونځي مو ودانۍ نه لري او ځینې نیمګړتیاوې د نورستان اوسیدونکي وایي ښوونځي مو ودانۍ نه لري او ځینې نیمګړې پاتې را جوړې کړئ. د نورستان اوسیدونکي او چارواکي وایي ښوونځي ودانۍ نه لري او د ځینو چې پخواني حکومت کې کارونه پیل شوي وو نیمګړې پاتې دي، چې درسي بهیر یې ستونزمن کړی دی. د نورګرام ولسوالۍ اوسیدونکی صاحبداد همدرد وایي کله ګوش کې د نورستان د ممتازو زده کوونکو اوسیدو لپاره د یوې دوه پوړیزې ودانۍ جوړولو چارې نږدې 70% ترسره شوي، خو اوس یې کارونه بند دي. پاتې کارونه دې هم بشپړ شي څو یادو زده کوونکو ته د اوسیدو او درس ویلو زمینه برابره شي. دا یوازې په لویدیځ نورستان کې د ښوونځیو د آبادۍ چارې نیمګړې نه دي پاتې، بلکې د یاد ولایت بېلابېلو سیمو کې له 20 زیات ښوونځي نیمه کاره پاتې دي چې جوړول یې اړین دي. دوی په ګډه له مرکزي حکومته غواړي څو دا نیمګړې ودانۍ بشپړې او پر نورو هم کار پیل کړي. نه نړیوال بنسټونه افغانستان کې د بشري حقونو سرغړونې څاري. د بخښنې نړیوال سازمان د لومړي ځل لپاره په افغانستان کې د بشري حقونو د سرغړونو د څار لپاره د نهو نړیوالو سازمانونو او بنسټونو یوه ډله جوړه کړې ده. دغه ایتلاف به د دوی په وینا افغانستان کې ناوړه بشري وضعیت څاري، د بشري حقونو د خوندیتابه او د دې هڅه به کوي چې د دغو حقونو سرغړونکو سره حساب وشي. د افغانستان د بشري حقونو دغه ایتلاف کې د بخښنې نړیوال سازمان د بشري حقونو د څار اداره مډري د ربړونې مخنیوي سازمان او د بشري حقونو نړیوال فدراسیون او د سولې او ازادۍ لپاره د ښځو نړیوال لیک شامل دی. د راپور له مخې دوی په یوې ګډه اعلامیه کې ویلي که څه هم په افغانستان کې جګړه پای ته رسېدلې، خو دغه هېواد کې له بشري حقونو جدي سرغړونې دوام لري. د اسلامي عمارت تر اوسه د بخښنې نړیوال سازمان لخوا افغانستان کې د بشري حقونو د وضعیت څارلو ته د دغه نوې جوړې شوې ډلې دې اعلامیې ته غبرګون نه دی ښودلی. د دې سات خبرې ټولګه تر همدې ځایه وه. تر بلې ټولګې ښې شېبې. د خدای په امان.